ده شات اكسبير شو يكون عندي مال ما خلى راله نسببك اغا متيازي وكم تطولوا مربيات ساتي دوستانو دنا نه ویډیو بیا د پریحان مبارکی دا تتی په خرتک کې بزنه نو زما او په بره په خپل بتیرا و زما تراغه سړی نیول غواړی الګا ما سړی ونی سه دا مانګي بیا تا خوګي او یا نه که زما دا دانو وره بخ زمانو کدا می د لبدی خرتک کې نه باسو بیا بتول عمر دا چي وای سوازی سوازی دا ټوپه ولا غواړاګا پریخان دار ته وځ سي درشا ته لاله درغه استاد پاسه شو تاسو څنګه چغوالي دینګا ګټینګ پریخان زه چې در لې وشپې له درشمه نو ماته بس شي سن ډایډر نکړلا واه کیا سین ہے دار ته وځ پورا نوم دی سه دی بوم بوم پریخان سوریا جدا بوم بوم بګی سه شي دی پریخان خو غدینه درګه په ما کې نه یو ټیز واچو ویڈیو گانے گو رہی مزے خوندو نہ تخلیک یہ خوشا تھا کون